زما آقا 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 زما آقا دغه سوال د پاک الله کوم ته زما یادېږي شپه ورځې و ویلا کوم زما آقا آها زما آقا دغه سوال د پاک الله کوم ته زما یادېږي شپه ورځې و ویلا کوم زما آقا او کلا بدر شمس تا وطن تا اے زما آقا او کلا بدر شمس تا وطن تا اے زما آقا او زار هغه د سرو ګلو چمن تا اے زما آقا اے زما آقا پسرو سترګو ز جڑا کوم کلا بمی او بلی پزڑ کی دا سودا کوم اے زما آقا آہا اے زما آقا دغ سوال دا پاک اللہ کوم تا زما یادی گیش پاو رزی و ویلا کوم اے زما آقا اوزا کجارو کش دې دروزی کلم اے زما آقا او سیالی بزبی اندازی کلم اے زما آقا سیالی بزبی اندازی کلم اے زما آقا اے زما آقا خدای کو فخر ز پتا کوم غری بشفاعت زما زدغا تمنا کوم اے زما آقا آہا اے زما آقا دغ سوال د پاک الله کوم د زما یادېږي شپه ورځې و ویلا کوم اے زما آقا اوزار شو نبوت پتا تمام اے زما آقا در کو اللہ عظیم کلام اے زما آقا اے زما آقا دغه سوال د پاک الله کوم کلام ملاقات باز د خولی وطن ستا کوم اے زما آقا آها اے زما آقا دغه سوال د پاک الله کوم ته زما یادېږي شپه ورځې و ویلا کوم اے زما آقا و محبوب باندې می ښکلی مدینه دا سر تر پای زلی دلی مدینه دا دوباره دور تلو پا ارمان دی چاچی یو زلی لدلی مدینه دا سر فراز بد ایمان پا دولت ناشی چی دا چاز لنوت لی مدینه دا چی حافظ سنا اللہ میوی ملگرے مونگ پزڑ باندی لکلی مدینہ دا چی حافظ سنا اللہ میوی ملگرے مونگ پزڑ باندی لکلی مدینہ دا پتنگان با پیزان اسی زی اسرارا لک شما لگی دلی مدینہ دا اے زما آقا آہا اے زما آقا دغ سوال دا پاک اللہ کوم تو زما یادېږي شپه ورځې و ویلا کوم اے زما آقا یزان
نبی خاتم یی د نبیانو ای زما آقا او داسی امام د مرسلانو ای زما آقا ای زما آقا د غسوال د پاک الله کوم یم شاعر اسرار د روزی سوال د پاک الله کوم ای زما آقا ای زما آقا د غسوال د پاک الله کوم د زما یادی گیش پاور زی و ویلا کوم ای زما آقا ای زما آقا د غسوال د پاک الله کوم د زما یادی گیش پاور زی و ویلا کوم ای زما آقا. Bye.